عليكم نبي بيدي وصلاة ستاسو خلق لي ويو امير رم جي تاسو طول بار وجود خشالة وي جون پمزو كي بوي دير زيادة عاقا وكي على مخي تشوي دا ظالم خاون را پس ايخ پلا خزا دير بيدال دير سرا قتل كوي او بيا خپل سگي رو سرا پس اول دستي باندي زنا كوي دوستانو ظالم پلال داس خلقات ووري وقو چي خپل خزا دير بيدال دير سرا قتل كلا او خپل زواني رو سرا پس اول دستي باندي زنا وكرا كوچل تاسو دا دي پر معلومات نازان قبل بلغاري کو سپوري چا زمون دا چنا مخان نبي سبسکرائب کري فمل زمون دا چینل مکه سبسکرائب کړئ ترې نشان څخه مخه وغه چې د مخالي باندې نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره ملاويږي دا واقعي په پنجاب کې را مخه ته شوې دا چې ظالم پلار را پاسي خپل خزه دې را بدل دي سره قتل کوي او بیا د خپل دوه سره په زبردستۍ باندې زنا یعنی جنسي زیاتې غلط کار کوي دوستانو پلار داسې ولي مجبور شو چې خپل دوه سره داسې غلط کارونه وکړي دغه غلط کارونه په وجه باندې خپل خزه دې را بدل دي سره قتل کوي نن سبا زمانہ ډیره زیاته خراب شوې دا وایي چې ورور په خو باندې هم غلط کارونه کولې شي خو سره دې زیات غلط کارونه کړی او د دې نه مخکې یو واقعي او غلي وا چې نن دا واقعي راغلی دا چې پلا را پاسي خپل دې سره په زبردستې باندې زنا کوي او خپل خزه دې را بدل دې سره قتل کوي خپل خزه دې د دې لپاره کړه کړه چې د دې سره خو کولې ام زنا وکم دوستانو پلا دې زیات انتخابي افسوسناک کار کړی دې چې خپل دې سره زنا کړی دا او خپل خزه په خپل لاس باندې دې را بدل دې سره قتل کړی دا کوچلې مخکې نه د سوچ کړې او خپل خدای وا خپل خدای سره به دا کارونه کړی او ددا سوجو نه کو خپل دل سره په تر راستي باندې نه او که دوستانو دا وازه مونږ نه ویډیو زمونږ دا ویډیو په غشي وی زمونږ د چینل مګه سبسکرایب کړئ ترې نشان څخه مخه او خېچ زمو خلیوان نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره ملاويږي والسلام.